Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program de timo asrazim sas de ikhlas hadim ya sa. Allah Allah de ikhlas de organization da tar asar sa mai pane rayo. Jawab asan ke zamun sara de to kam kalan gay. De gul sharif khan aur kor aur nasra zamun wa kor. Kam program ta sada de wado pa ye tur dil rakhle ve 267396 rupaye. Chibare ki mun aage bachan ta se kapde pe zaruna school pe guna de che sazriya ta hum ta kadi. کپالت باقی پیسوں والے نمبر سے اوپر کم سے کیوں لگے ہوئے اہم طرح سر شریکوں پروگرام کے مکھی پروگرام میں میں اپنے ساتھ کھلاؤں گا میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا یتیموں کو میں اپنے ساتھ کھلاؤں گا میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا خدمت کرنی ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے مجھے عیدی سا بننا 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 ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے مجھے انسان کی خدمت کرنی ہے خامل گرو مونگا دے تو تکان کلنگے گل کریم خان اور بکور کی ناس یو کم چے تاسو سمو دو ڈان دے کم پروگرام کا تلے ہو دی کمی پیسی را گلی پاگی کے دولا کر روپے کم تاسو مخ کے کلپ زمونگا ہو کتو پاگی کے دی چی کم دل دے کی دے کلی او ملگرے دے او دی دے مشمان و نکا دے بابا جو تاگا پیسی ور کڑی دے دولا کر روپے پاگی وانی با دویلا دے شیٹرنگ کار کوی دا خپل دے شیٹرنگ کار روزگار دے پاگی وانی دی تا کم کار روزگار وان کڑی دے دے شیٹرنگ کار دے سرے بشاری کڑی چې سب پیسې ګټي ان شاء الله سب پیسې به په چانت اور کوي سب خپل بچو له کوي مقصد دا دی چې باغې پیسو کې 2 لک روپۍ موږ دیلا د شپینګ والا سربندي کړی باغې باندې سمرا مدن نازې نیم بده بچانوي
سب داغ ملگری کم ملگری چی استعمال ہوئی خپلو بچو لو بهم رزق گٹی دے بچانو لو پیم گٹی او دین علاوہ کے پیسے چدی پاتی شوی نو پو 50000 روپے تا سو دا غوم کتے شی دا غوم ور دا غست دا او دا بابا جی وینا دا دے بچانو چی دے سر پے کے زانتی ہم استعمال او 200 روپے پے تے دورزی 200 روپے پے تے دورزی خرصو تا غی وانی ددی دا کور حالات سنگ دی گی دم سر خور نہ سادین نہیں سو تے پوسن کو اور السلام علیکم وعلیکم السلام خورے کہ پیسے چې تاسو لراغلی په کومه طریقه باندې ولګې دي د شټینګ ولا سره 2 لک روپیا باندې شو یو د تغوا واغستل شو دا غې نه سونه مطمئن یو په غې کې تاسو د جون سره د پروګرام نه بعد څومره بدلاو راغلی دي تاسو د جون نه څومره خوشاله یم ډیر ډیر راغلی د فلر څو یې پونته نه لاته پاتې د 3 کیلو شو د کوي نن ته زاله لک پری دوی وي ته زاله پری دوی وي چې خرڅو او دا غې 2 لک روپیا چې دینو دام دی گاونډی لور کړی دي مودا دغه نه مبرا لاسرا کوي نو خو پوره سہولت تر لا راغله ده خو خدای پاک دې چاره څخه کړی خدای دې ورته ډیر ډیر خو کی نه غوږ موږ لپاره ډیر ده چې دغه نه سہولت موږ لکړې دې خدای دې ورته خو کی کوم مسافر چې را لګلې دا غوې به تر کمه ده په دوه غانو کې به خوره ول ډیر ډیر به یادو چې کله موږ کوو جو به ځاب په خامخې یادو چې دوم سره خګړي خدای دې ورته خو کی خدای دې ورته په زندګۍ کې د دوی سره خو کی خدای دې دوانو جانو خوشاله نه ول ورکی جوش خبر اسکول نه پیزار ودې څه مسلې مسلې نه راځي کنه ارسه به پوری ده خیر او تر ګانچ را لګلې او دوه کې ساته څنګه بیا ساته سب وتا وي مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے مجھے ایدی سب بننا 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 ہے مجھے اس کو سر چینت کہے گا نا خواب آواز خلا خبر شوی ما وی کم د دې ما شومان او ترغان جون پر کم زی کې جناست د کوټه هم د خور لور کړه داری چا د خورې زګې دل در او اکړای دې راړه ادا خوم ډیر غټه قربانی ستا سره وکړو په ډیر دواګانو کې بیا یاد ساتای اوس کنه خو مخه یاد ساتم څو را ته خو کې خدای دې ور سره خو کې کاکه اوس خوشاله کوم ترغان چې پیسې را لګره وې ته وسو نه کې دوا پڅکا څو نه دوا پڅکا ډیر خال کرو د دویمی کډای نه بعد چې کم زمون عمران وای تا لاست نمبر 519 ته سوریاله واره کډو دی بچان تا هغه هم تر رسیدلې دی دی بابا تا دی بچان تا هغه هم ولکو سوریال لاست نمبر 519 ته درپا دی بچان راغلی او الحمدلله سو الحمدلله چې کم دی اخلاص په لار باندې کم یتیمان بچان راشي دی اخلاص په پرده باندې راشي نو دا غوی جون الله تعالی ډیر زیات بدل کی زکه چې الله تعالی او غواړي نو هغه خلق د اخلاص په پرده باندې راشي او تاسو خصوصي مرستو سره د الله تعالی په مهربانۍ سره به خورتا چې کم ډول کړو په مونږه انویسټ کړی باغې به هم دې ته پیسې راځي او تاسو وره دا 2200 روپو ځان له شاو دم خرڅي دین علاوه د پروګرام نه بعد یو غټ کار دا سی شو دې بچانو چې کم ترګان وو پرې کم کور کې ناشته دا هم دا غوې چې ارزي ور ور کړو دا زګې ول هم وسغوي ور کړې دي چې دا ځان له بخپل آباد کړي او سر بسوري کړي چې سبا دا سینا چې تاسو د سر سورې نن الله تعالی دې هر چاله دا سی ترګان ور کړي چې دا سی قربانې وکړي کړې دې بچانو سره چې کم یو کړي او الله تعالی دې هغه خلکو ته ماخونه لیدلې دي مه پیژنم خو الله دې ورلا ډېری بدلې ورکی خپل ځانونو ډېر زیات خیال ساتای ملګرو دې اخلاص आवाज جوړ شي اخلاص ته داسې درد دې له आवाज دې تاسو د ژوند سره تاسو به خوشاله کې تاسو د بچانو به خوشاله کې داسې خلکو له زی ور کول زمو استاد فرض جوړیږي او چې کله هم خپل ژوند کې خپل زندګۍ کې داسې یتیمانو بچانو ته انسان د خوشاله ور کول کوشش وکي نو الله تعالی دا انسان په ژوند کې ډېری زیات خوشاله راولي خپل ځان ډېر زیات خیال ساتای د کیمرمن عبید جان سره الیاس سهار اور کې اجازه په ډېر لوی وبخون کې رب جل جلاله سپارم د الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته